د پاکستان ښکاره ظلم. د طالبانو حکومت د پاکستان زندانونو کې 6,000 افغان کډوال بندیان دي. د طالبانو حکومت د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت د شمیرو له مخې اوس هم شاوخوا 6,000 افغانان د پاکستان په زندانونو کې بندیان دي. د دغه وزارت مرستیال عبدالرحمن راشد طلوع نیوز ته ویلي دي چې تر اوسه د دوی په مرسته کې له 600 ډیر افغانان بندیان د پاکستان له زندانونو آزاد شوي دي. خو یو شمېر هغه افغانان چې په وروستیو کې د پاکستان له زندانونو خوشي شوي ادعا کوي چې په پاکستان کې د افغانستان سفارت چې د طالبانو په ولکه کې دی د افغان بندیانو په خوشي کولو کې هیڅ رول نه لري او اکثره یې د پیسو او ضمانتونو په بدل کې خوشي شوي دي. د کراچۍ له زندان څخه د خوشي شویو افغانانو له ډلې یو چې نه یې غوښتل نوم یې واخیستل شي ازادي راډیو ته وویل دوی له سفارت څخه راغلي وو او ژمنه یې وکړه چې آزاد به مو کړو، خو له بده مرغه هیڅوک یې هم آزاد نه کړل. 4 میاشتې او 10 ورځې په زندان کې وم، د ناروغۍ اسناد مو درلودل خو نه منل کېدل. اخر مې په ډېرې سختۍ په ضمانت ځان راخلاص کړ. ډېر افغانان شته چې وکیل نه لري او له ډېرو ستونزو سره مخ دي. په زندان کې د ناروغانو په ګډون ډېر افغانان شته چې په بد حالت کې دي. تر دې مخکې د پاکستان په کراچۍ ښار کې د افغان بندیانو یو مدافع وکیلې منوزي کاکړ هم ادعا کړې وه چې افغان کډوال د پاکستان په پولیسو لپاره د عاید په سرچینو بدل شوي دي.